د همدې موضوع د چړلو لپاره په استودیو کې را سره د فاوجی چارواشنو کې یوسف همین ززای سپ مين بلای ززای سپ سټډیو ما نه نه سلامات وسی درته کومه کده خاخلی ثانی ژوند ته یو انزور وکړو یو پام ورته وکړو هغه د افغانستان لپاره څو څوک ما نه نه حوال خو ترنه سب دې الله وبخي کورنۍ او دوستانته د الله پاک نه صبر او توفيق واړمه ا تنه صاحب د مونږ ملي د فاو وزير وو به مشر مو ا تنه صاحب یو وخت لای بیا وړې نظامی کاشفو ا یو پاک چې لاسونی پروفسادو چورو چپاولو تاسبه او دوه کې ککرنو ا اغه سیاسي مسائل نه بي باس نکاو ا واقعیا چې مونږ د خپل وزیر شعبنا لیسس ذکر دي بل نش دلتهوم را کار ورسره کړه ما تقریبا تر ډیره وخت په دې د مديريت رهبرۍ لاندې په ملي دفاع وزارت کې کار کړی دی یعنی ویلشم شت راخره او هغه پر تر وګ پر چې بیا دی نغاوادس نيزابید ماغه شول ابل اخر دای لاړو پاکستان تر اخر پرمګو په واستوال پوس کوو مالته د حکومت لري له لري خبري لري خپل منسوبینو د مهربانه کس او د خپل منسوبینو په قاطعانه د خپل منسوب نه دا دفاع کوله زادایسب افغانان د اوم د صور کو د تابع یاد د ډاکټر نجیب الله پر وړاندې بعد د کو د تا یو داوال دا خاغلی ثانی پر وړاندې باندې بلابل اخبار غون نه لري افغانان حقلی هرڅو وي زکه چاته بوخو چاته بنوخ ان اوس ما تاسو باندې زیات خبرې کړي دي شي او د یو هو داسې کوم چې افغانان بعض عادتونه شتدي چې خبرې کوي یخسی خبریوګه دغسی خبریوګه دوا کو د تاګان م... چېډولار ځواب ګوري ا یو نظامی پاتونو آ... ما مخکې د تو ویلی چې چه... آ... باید نوښوي سردار داود خان پر وړه د سردار داود خان په وخت کې اونه د دې لپاره کوم امالګي موجوده و یا نه کوم نیت موجود و د د تر قیاادت لاندو د دا... در... قیاادت نو د اوفسرو آ... د تا امر شو و... او دغه هغه امر تر سره پدوه هم دل کې د ډاکټر نجيب الله پر وړاندې خو د ډاکټر صاحب نجيب الله پر وړاندې مونږ په لشه ای ده یو د خپل وسلوال پوز نه د رسخت دفاع کوله خپل منسوبينه ډیر مشکل پد څه کې و چې دای کودا تا طرز مشکل دا و چې ډاکټر صاحب نجيب د وسلوال پوز په کارونو کې مداخله زیات کړل مداخله شو کړلې اا هاته تر د حدا پوري چې پخوانی جهادي همچا مسعود هغه د دپ موجودیت کې د وزارت دفاع چوکې ورته وړاندې وکړ نو د مخالفت په د کولو چې دا غ شخص د انقلابی محکمي لترفه پیدا مكوم شوی ده د نور نشته او تر ازي دغه سلاي چې مونږ سنجیدلې وسلوال پوز واستره سنجیدلې ده نو تن یو ساجنګ دې لري دا سارتي لري افسر و ساجنګ لري دوه خلک څنګه خامس وکودا تا کودا تا نو اصل د دوستانو چوي چې کودا تا و ګوره ډاکټر صاحب نجيب آغا د ام خوي وبخي هغه په آخري وختو کې په نوم دې قومي کډکونه تسلیميان دا راو سل دغه نظامی او امنيتي سکتور نظم په خراب او ډیر ناوړه ګټې دا نه واخیستي او ډیر ناوړه کلو نی تر سره کول بل اخرې د تنیس غبرګون داو حتی بازه وسلیو مېماتو چې د ملي دفاع وزارت سره لرلې دغو خاص قطعات تر نظر کړل لغوت یو ورک لا د وزارت دفاع نه واخستل انغه قاومی کنده کوته دورته ورکړه مخالفتونه د غزینه شروع شول <applause> او دا هم ثابتوي چې تنه صاحب د واستوال پوز یو حقيقي وزیر و یو قاتی وزیر <applause> و مګم <applause> په تاسف سوم چې دویونه توانیدل مشرتابه د حکومت چې یو بلتقنعات ورکي او بلخره دا یو شرایط مسايده نشي زه شاید یم چې وزیر دفاع په مور ته تقریبا د جرییان نشتا سکلتا ورتوي ټول منځ ته خلق ورتوي زکه س بهږي وخت کینو نه خلق هم ورتوي بالکل سب نو د وزیر دفاع ته وښتل دغه ته قومنده د سرکل شو نیو چې تاسو ایزاراته درجه اعلان کړئ او تاسو په خپل قطعات کې اوسه او د ځان دفاع وکي دا زنه د لورو ورتوایم اون له دروغ دي د باز دوستان چې وایاس نه پیګم چې توي بیا پم دغه وخت کې د ډاکټر صاحب نجیب او د ترني صاحب ترمنز یو جرګه موجوده هغه خلک اخري کس دغه تقریبا یو کال مخکې وفات شو یعنی مون عیني شاهدان دغه مسایل وو دا جرګه ولې ونښوه ولې تر سره نشوه او هغه په هر کې موجود ورتل وزی او وزیر صاحب چې اولين ځلې په وزیر صاحب باندې اقدام وشو یعنی निजामي کډتاله تنسب نه دا کړی او کچته وزیر دفاع د کارو کې هغه ناکاميګنه ځکه کوم ته خپل قوت معلومې دو مون خپل وسوال پوس پیژندو مثلا ز په البته په دفاع واکه کې ومه هویقاو کېوم ما ته خپل هرلې دو ما حالت هم داغه سانه اصل ډاکټر صاحب نجیب او سوال پوز کې راوستي وو او دغه قومي کنده کونکو له دوستو ملک نور و نور و نور ډیر خلکو نغوتې واکونه ډیر شت اختیار ورکړه او غو 400 مختلف کوله بل اخر د ویلو چې ځان دفاع په خاطر یعنی کچی تاسو باندې بریټ کېږي باید نن تاسو کول شي چاک سلامونه نو مساله چې تاسو په خبر کم لري دی ځین پاو جان کاخلی ټړنی ا په ملي خیانت تورنې بي هغه وايي چې د افغانستان صوباله تیاری پاکستان ته پوځي پا زغفله په صفه یو افسر د وزیر صاحب دغه عمل ما امرلت مګندلله ان ما ته هم ملي خیانت ورته وایي ملي خیانت کو ک تاسو د څه فکر وکه افغانستان ولز د څه فکر وکه باید د قزاوت سو طرفه بیت نه ونو بیس کنه کاملې خیانات دغه تاسو وایئ چې د لالو پاکستان ته اېدا کیږي چې د ایسار پورې کې پر اوڅو الیکوپټر او هغه د تایرې ځان سره. تاسو معلومات لري تایرې بوتلې؟ بالکل بالکل پمه تایرې کې د لالو جکه چار شو دغه ته د دا هارشو مخلوطوي چې بریډ وزیر سبنه د تر سره کړي. کبري تر سره شو مونږه قوت معلوم و چې مونږه کولای شو. بله زارځای څه باندې مسالې تراجو خيارات نو دا تاسو چې د وزګا ټول وسوال پوز لاره تاجکستان او ازبکستان د دمرته اړې جوړې ما خو چنه دی وردی چې د 2001 تر سره کړی فکر دا تاسو چې د ډاکټر سمنګی پوران دی یعنی هغه د سوله خبري چې تر سره کړي مسالې ملي ما خو چنه نه دی وردی چې مسعود خیانت کړي دوستم خائنو ملي خائنو امره ملي خائن, مل خائن, ام خائن تا تاسو د سلامي کوله حکومت دربان دی کو یو ینی یو ملې په روسا د مصالحې د شندکړه داخلك څوکو داخلك په وسلوال پاوڅ کې وو د خلک په خلک دموکراتیک ګوند کې وو د خلک په مجاهدینو نه وو صفوف کې وو دا یو سازمان وو bale tsano muarkawai ta so د افغانستان د ملت سرمایه ک په هر نومې ک هر څوک یو غلط کار دی زه فرد نه یادوم غلط زه ما پښتنه نه درکوم عمومي هر څوک د افغانستان نه د افغانستان پنګو نه وړي دا دلوقتي. دا نادروس کار دا دا غلط کار دا او دا د دغه وطن د دغه غلس د ابایتل مال سره یی د دغه غلس هغه ارزوختونه سره یی دوي هغه سرمایته دا واقعا دغه یو نامردی دا نازوانی دا دا کار ښه لټنی وکړه تري کرے بالکل ما مخکې د تويلي زپ آیس دی او افسر زوایمت چې آیکاش چې ترای سره په افغانستان لننا ځان قرباني کړی وای د ابو دګر دي بریدا مونږ ته به دیارځو مګم زه هم د چترڅو ژوند دیو د ما دنیو اوس فراغو مخامخو چې ته ولی عیسی تعالی مونږه هرڅوک عیسی لمونی تعالی دی د دښمن لمونی کې پراته دی هغه مونږ محکوم کړی دي د تانای صاحب د مون, مون وزیرو مون, مون مخ ما کوم کړی دي مون برتویلی دي ما خامخ ما مرتویلی دي او دې سخت ناظور دم وو او هیڅ نو همکاري مون بیا بعد غننه ده وسه کړی ان دې ذلې پای قومونه راغله لغاراله د قرزان چتاسمخ یاد کو مون نی ورغلی مون غو کو وزبیات نه نه خسته بله دلته په دې کارل کارزی په واکمنه کې یوغرتنګ جوړ بالکل مون نی ورغلی ما س اقلن شخصا زغپله نه وره کړی د لیداو چې مګه ما سلاماتم هم مې وو چې دای پاکستان تول لاړو دای وری ناتانه تیار وره دای وری لاړو دا ما ته ډېر مې وو د ارڅنه تایا خو بلم پیدا شي بلم پیدا شي دا ما ته د سوالاندې او ما با. با. دا ماني وکمال تم پکړه او شپ پکوم لا دې وبخي او بغا پاتې شو دې کولا تا موضوع ماته استاز وکړو نو کې د عام سره کولا تا نه و دګه د موږ سره لري کوټو زه خپل په با آشتي یو مسلکي افصار د ډاکټر صاحب نجيب دغه باز خلک د له توانمندي د نه لرل چې د موسه مقابله وکړي دا ليزاب تلویزیون کې میاوري د ټول ماغ غورې موږ نومره وسللې لري د 10 اصلي مولر لري مثلا زه د فیاوه قوت تاسو ته 5 هویز وخت تاسو ته هم تاسو ته پچی د فیاوه مسلک دی ماړه ا په کابل ښار کې بڅا ځفه کې کوم سر هم نه وایته نه جکړی زکه ټول استراتیجی کې غونډې په کابل د کابل اطراف او پولیسو لکه دمو پلاسکي اي مو, پلاس مو زړدار قوا اي ما ویق قوا د دې دوه پلاسکي اولين بریټ په وزیر صاحب باندې د ډاکټر صاحب اغه نجيب لترف ضرر نه وشول اغه هم د مسود خلکو د شمالي تلوالي زواکونه پور کې مخکینه مخکې دا یو عام مساله مجبور شو مجبور شو زکته اصلا کده نیت لرله چې کو دا تا او شي ما مخکې د تو ویلی چې هیڅ صاحب سره نوتنه غواړي او هر څوک بسر کوب کیدل کورابه زه فکر کوم چې دای چې او ځنې هغه چې دای واتو ځان صفکه کړی وی چې یعنی نور بای د وسلام پوز اغنشي د ونی شریه خراب نشي تابان نشي اغنشي نو اغه د فکر و چار فکر معنا معنا د فوجي چارو شنن ک یوسف همین زادای سه بل تاسو نړي معنا نشه مش بل نه وبندل کارمات